خپل ځان د سکول ته راسپورې د خپل بچي مې دوی باندې تعلیم کوم. نن مې عبدالرازق دی او د زوی نامه مې لیده. زه چېرته یوه ورځ د سکول پیس لیټ شوی یا څه وجه وه، ځکه چې په هغه ورځ دا سکول له نه تلو. نو د دې دغه ما د ده ما له سار کې په پیسې ورنه کړې. ما نه وروسته بیا دا سکول له لاړې نو هلته استادانو کې د پیس دغه کړی دی. دوی ته ویلي چې ما خو نن پیس نه دی راوړی، نو هغه استاد په شروع کړې ده او هغه یې والی دی، والی دی او ډېر بېرحمه یې والی. نو موږ دا یو پوه شو که نه چېرته د استادانو او د دغه ورځې او دې ته دغه وایو د استادانو ورځ وي. نو په هغه ورځ که استادان را پاتې وي او شاګردانو سره دغه سلوک کوي نو دا څومره خرابه خبره ده. او نور خو بس زه څه ویم، خو دغه د دې دا وجود دي، دا د میډیا والا وګوري او د زخمونه دې وګوري، دغه دې وګوري، باقي ما سه دې انصاف وشي. زه دا نه ویم ګني چې یاره دې کې به داسې خلک کېږه نه، زه به بیا هم د دې دوی کېدای شي تپوس هم په ما خو داسې خلک شته چې هغوی تپوس نه شي کېدلی، تپوس یې نه شي کولی. نو که سبا هغه خلکو سه ظلم او زیاتي کېږي نو هغوی خو نه تیزي ته راتلی شي، نه چا ته څه ویلی شي، داسې کونډې شته دی یتیمان شته، هغوی د خپل ځان تپوس نه شي کولی. زما میر د پاکستان میډیا د ټولو ته دا ویم چې په دې خبره تاسو نوټس والی که داسې ظلم چېرته کېږي زموږ په سکولونو کې، نو د دې نه خو بیا د تعلیمي اداره نه د دې نه خو د چارپایانو هسپتال ښه دی چې په هغې کې دغه وشي. کنډیالۍ سکول دی، نیو ماډل سکول ورته وایي، نیو ماډل سکول دی او په هغې کې دا واقع شوې ده. نو مهرباني دې میډیا والا وکړي او یا چې د دې چې کوم غټ افسران دي او زموږ